مفتي دوچا سیب نوی کلیپ راغلی دا تاسو ور بیا یو څو خبرې کوو. بعض خلک دا خبره کیره ما نه پېښمنه مطلب دا زپا نه سید ما له خوبه او د پاتې شوما آیا دا روجه زما کیږي که نه کیږي؟ نو دا روجه چې کومه دا د زړه ارادې سره کیږي، دې کې نیت هم فرض نه دی. دا بعضې خلک وایي یاره ما نیت نه دی کړی، نو بیا څه حساب دی؟ که تا نیت هم نه کړی د روجې، تا اراده خو شته که نه؟ ستا خو دا په زړه کې ده چې دا د رمضان مبارک میاشت ده او زه به دا روجې نیسم. تا دا اراده ده، دا ستا یقین دی. نو بس که ته نیت کې او که نه کې، که ته پېشمنی کې او که نه کې، ستا دا روجه کیږي. که ته ځان مطلب داری په ځان د اعتبار یو، ته وایې چې د یو ماښام نه تر بل ماښامه پورې زه ځان رسولی شمه، یعنی زه پېشمنی نه کوم، نه بالکل یې مه کوه. خو آیا په پېشمنی کې دا ده چې سنت عمل دی نو ثواب پرې ملاویږي او بل انسان صحت تم پیدا ملاوی کی پیدا نو خش دی پتا اکلیب کی ہوئی چیارا باز کسان چی کم دے نیت نو نکی ہو نو بس بینیت عمر جنی ولیش او باز چی کم دے بس ارادو کی رادم ولا کافی دا کچا پشمنی ولا کو بے پشمنی عمر جنی ولیش اس با مونگا دا دوچا مفتی سے خبری ورو پاقی باندی با عمل کو زکر چی دوچا سے وہ کئی مدرسی دیا غطور اکراس کری دی کتابون نے جوڑی ویستی دی نو اس با خام خد پیرن نبوس مونگا مورو د خبرې کې ډېر اثر دی. اوس د ده بیانو ته موږ غوږ دو. حالانکه دین چې کوم دی دا د علما کرامو کار دی، هغه علما چې مسند عالمان وي چې هغې شپه ورځې خواریانې کړې وي، مدرسو کې وختونه تیر کړي وي، او دغه شان د بیانونه خو دومره څه ګران نه دي. یو اردو کتاب راوالې، یو پښتو کتاب راوالې، هغې نه خبرې کوه چې بیا کله وخت د حوالې راشي نو بیا سړي ته پته لګي دا اوس مسله څنګه ده. یا چې کله حدیث کله حدیث راشی ضعیف راشی یا منګړت حدیث راشی بیا انسان ته پته لګي چې اوس دا پیغمبر علیه السلام دا ویلي دي، دا نه دي ویلي. د دې د وجې نه هغه خبرې کول پکار دي کوم چې قرآن او سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته ذکر کړي دي. هغه خبرې اورېدل پکار دي کوم چې موږ ته علما کرام وایي، کوم چې موږ ته مشایخ وایي، کوم چې زموږ اکابرین وایي. دغه شان دي چې کوم خبرې نبی علیه السلام نه نقل کړي وي اوس کار یو سړی راپاسي کې هغې باره کې خبرې کوي چې پښمنه کوي او بي پښمنه کوي او سار نه ماخام بر کړو جنې وایي چې پښمنه پکې مکه کوي او سنت عمل لے او بس کچاو نه کوو روجه صحیح کیږي. روجه خو صحیح کیږي خو عمل د نبی السلام نه خلاف دی کنه. یو سړی پښمنه ونه کوو د نبی السلام نه خلاف وکړو د نبی السلام سنت نه خلاف. بعضې خبرې داسې دي چې هغه نبی السلام نه وي کړي خلک اوس بیا ځان نه تکي، لکه رمضان مبارک خلک از عمرې کوي هغه اوس کړي کې راغلي دغه چې کوم دی بیا خلک دوی ته زور ورکي، خاص کر بے رمضان کے ہو دیر دیر شور زوری چی قضا عمری کی. حلن کی دا حدیث میں پا موضوعات سے کہ چی من گڑت کیوں میرا گلے خل کو زانا جو کڑے دے چی خیری رمضان مانی سورہ دغا کوئی دا قضا عمری کوئی. تو بازی کم دسی خبری دی چی آغا کلم تا سیو بیان مورا یا کم دسی بیان یو عالم نا خبر آوری آغا تاسو اول اوری بیو عالم تا پیش کوئی چیرا یہ مولی شب دا خبر کڑے دے چی نبی علیہ السلام دی اللہ حکم دے تو بے پی عمل کوئی یا دسی یو عالم چې تاته معلوم شي ډېرې صحیح خبرې کوي بالکل دغه بیان اورال چا بیان اورم ما ځکه چې یو به یو شان بل بل شان ته به شک پرې وځي. الله رب العزت دې د صحیح عمل کولو توفیق مونږ را نصیب فرمای. وما علی الا البلاغ.